هلو، السلام عليكم. وعليكم السلام. شو خبري كوي؟ شو خبري كوي؟ فضل خبركم ده يا سيرينا. دعواتنا كوي ده ولي رندي اواز حكومة. شو خبري كي سهل نمتنگوال لاغسي دي كينه ده بغري لولو سيشي مده سار نمتنگوال لاغسي دي. زغو كار كوما، خبل كار كوما، زغو تليفون ته جوڑي ما چيزة تاتا تليفون كوم ده رندي لولو بونه كي آواز نت كوي تسخو دير بيوكو فرسان نيكو يو خب د بي وقوب لور مې ماره ته نه دی غدر کله کنه کوست کوست نه کټ کوم تو تو سپوت یا چوما پر نه پوي گئی دا نمبر ز ایکسچینج دی ورکم څه بولو کا ایکسچینج نه کوست کې دی ورکا مور له دی ورکا دا به شکل له وغند به غری لور مردار لا خو اسما مخ نی ولې دی د مردار لور سې شي ښه مخ نی دی شخ خپل ته دی کتلې دی د تا کا سپې جنم د تیمرګری خزه یو د ټلیفون کې اخرک تا په بدر اړې له د بغری لور ار یو ماته وې چې مونږ له لمبر راکې چې دا لمبر واله د جنې لمبر دا ته ستا کوس وغه مرندې کونه کوسې دلا ته وسلاخو د دلا لورې د دلا یې د بړوا لورې دار بری بړوا توپ کو په خوانه ستا مور او خور د له وغه ما کینه رنده ای تی ونه کی ما ماره تکل کلی ری تا کس پا تیری لور چی پا بایی که دی چخ چی اون منده ما اما ارده غاد کس تی وغی ما کونه ای گره بازی گر تلیپون ونه کی خده تا بوی ما خواه خویا خبر بوی گو بسری زر نوالا خده سری لور ای تبا بیا که نه بر کده مور شکل لیده لوغیم بر کده موبایل کونه ای لور سری زر نه بزبارو بیا فون که څه به هم کوي د کوسې لور چې د مسله لا خو هغه مقلي هغه پلار دی د نسړي لور په کوس کې دي چخ چې مات کما ترنډې کوسې لور چې بازګر ټلیفون ونه کینې کا په ابي دې د خې جمع د غلطه زه خپل تخپل کار کوم ته ټلیفون کې هلو اور مور ته نو آیا کنه چې خبرې کوي اور مور ته څه وایې ستا بي د لوان ته د مور شکل دی د لوغه ما خپل مور ته دی وایا اخور ته دی وایي چې کوس را لراکي تیم را لراکا د مور کوس دی د لوغه ما بازګر ټلیفون ونه کې کنه په ابي دی لرګي منډه ما څنګه به فون نه کې سی ونه کې کنه په کوس دی لرګي منډه به کوله نه سړي زیاله د نه سړي لور چی د مور شکل دی د لوغه